دوا کولا دی ته دوا دوا وای کنه پتی ته باندې خبرې کوو کنه نو وای پاکه ته د دې ماما چې کم دینه جنت فردوس نصیب کی امين وای پاکه ته چې کم دینه دل صبر ورکړي ماسیلا امين دا ګرانه خبره ده د دې مشر لاړه دا زمونږ د ټولو لار ده په دې باندې مونږ جوړه حق لار ده او خدای پاک ته د دې چې کم دینه جنت فردوس نصیب کی امين الله دې اتوانه جنتونه ورکړي او الله دې چې کم دینه دی په حق کې چې کم دینه معافي راوړيږي او الله دې چې کم دینه دته چې کم دینه دغه منزل چې کم دینه آسان کړي امين او الله دې هغه دا ځای چې کم دینه دا ورته خوې پاک ته جنت تکندونه یو چې کم دې د جنت تکندونه چې کم دینه دا یو کډو د تکندونه یو کاند دا او دا جنت تکندونه چې کم دې یو کاند دا او دا جنت جنه پر دوست د باغونو نه کوم دینه یو باغ دی خاندمه خاندمه لګا خاندمه غلشه چې کوم په ترتیب لګې ما دا ځکه مالی کړی نو بیا دا دغه خپل باندې چینګه خپل سر پورې نه دا خو په پاتې هغه ځای ته کوم دینه خسته کی امين الله دې دا خان دې صبر ورکړي امين الله دې دړه صبر ورکړي امين الله دې ولا صبر ورکړي امين صلی اللہ علیہ خیر خلق محمد و آلہ اللہ مرد کنا کنا پیدنیا ساتھ ہوا پھر آخر کو ساتھ ہوا کنا دابا رحمت اللہ علیہ